که د ځمکې د اسمان په شان ترنګ وي بیا جانان خو به زما په شان بدرنګ وي پښتانه دې په کلاړ چرته پرې نه ښود په جنت کې به خو هم تا سره په جنګ وي پښتانه دې په کلاړ چرته پرې نه ښود په جنت کې به خو هم تا سره په جنګ وي د غیرت جنډه به ودروم ستا په پوله که دا څو یاران زما سره تر څنګ د غیرت جنډه به ودروم ستا په پوله که دا څو یاران زما سره تر څنګ وي او بیا زما پوښتنه مه کوو زه به نه یم یو سړی به غورځېدلی د ګړنګ وي بیا زما پوښتنه مه کوو زه به نه یم یو سړی به غورځېدلی د ګړنګ وي زما او ستا یاري به څنګ کېږي جانانه چې ته باچا وې او محبوب درته ملنګ وي ډېرې غوښتنه کړې ده دا زوړ غزل چې ستا حسن به مې ووژني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زموږ د کور په لاره ښاپیریا مننه ستا حسن به مې ووژني خونکاره ښاپیریا ته مه راځه زموږ د کور په لاره ښاپیریا مخلوق را پورې خاندي مړه بس که را په خوله شه جولۍ درته غړومه زما یاره ښاپیریا مننه مخلوق را پورې خاندي مړه بس که را په خوله شه جولۍ درته غړومه زما یاره ښاپیریا که مینې ته دې زړه نه وي نو هسې وایه زار شم که مینې ته دې زړه نه وي نو هسې وایه زار شم والله زړه به مې وچ وي له انکاره ښاپیریا او ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکارې سالار صاحب ته ماته د یوسف د خاندانه چرته ښکارې شغلې دې پورته کېږي له رخساره ښاپیریا نه مه کوه جانانه ستا سینګار ته حاجت نشته نه مه کوه جانانه ستا سینګار ته حاجت نشته ته داسې هم ښایسته یې بې سینګاره ښاپیریا او صهیبه ستا د شعر په اورېدلو کې نشه ده شعرونه دې ټول ډک دي له خماره ښاپیریا بل نور یو څو شعرونه وایم چې زه دې مړ شم خو چې سترګې توروي سالار صاحب زه دې مړ شم خو چې سترګې توروي بعضې خلک په کتو خلک ړندوي داسې ډېر شته دی چې امن خوروي داسې ډېر شته چې جنګونه جوړوي داسې اشفاق وایي داسې ډېر شته دی چې امن خوروي داسې ډېر شته چې جنګونه جوړوي زما داغ دې د لمنې اول پاک کړي بیا د خیر د خپل خالونه ورانوي زما داغ دې د لمنې اول پاک کړي بیا د خیر د خپل خالونه ورانوي د یقین لارې دې سمې کړي خپل ځان ته ما محبوب ته د بیا لارې سموي نوې غزل د سره شعر کوم بیا بس کومه چې په ټولو ښکلو کې دا یو ښکلی اول ښکلی دی قد او قامت او ویښته بس مړه مکمل ښکلی دی مننه په ټولو ښکلو کې دا یو ښکلی اول ښکلی دی قد او قامت او ویښته بس مړه مکمل ښکلی دی هغه سړی څوک دی چې تا یې صفتونه کول سالار صاحب هغه سړی څوک دی چې تا یې صفتونه کول هغه چې تا به راته هر وخت یې ویل ښکلی دی د پښتنې پیغلې په سر کلو پټخه ښکاري نو د پښتون د دغه ښکلي پټکي ول ښکلی دی او د لر او بر په صفتونو باندې نه مړېږم دلته مردان ښایسته دی هلته کې کابل ښکلی دی او چاته لګیا وه دا شاعر دی او صهیب نوم دی دا ښکلی نه دی خو د دې لږ غزل ښکلی دی په دې ټپیزه باندې اجازت غواړم چې هیر شو یا په ما ګرانه دومره خوږي زار شم لتانه دومره خوږي یا مسلمانه دومره خوږي زما جانانه دومره خوږي چې د نوم سره ترخې کاوي ته ډېره زیاته مننه